دا څه چل وشو هغه چې موبایل بابا دغه خو وشو دا ریحانه عمران خان دا عمران خان چې و دا د سینم چې د خاله ور دا د مرګره وو زما لپاره زما د مور او پلار لپاره هیڅ نه دي کړی چې راو چې خیال مو ریحان خو دغه شو دا حق ورسېدو چې ورسېدو په دغه وخت زمانه به چې خو یو متل دا چې الله تعالی راکړه تا خو نه واغستو ويا باکستان تاخذ زمانه تولد دا ټوخه ما سو وکړه ګورو داود ریحانزیب کم پلار د هغې خبرې نوي کوم انټرویو چې راغلی وه ما غوښته چې تاسو سره شریک کم او د ریحانزیب د پلار چې کومه وینا ده هغه تاسو واورېده چې د خپل زوی په هکله باندې سوی یعنی که موږ وګورو د پرون نه په سوشل میډیا باندې یو بحث هم شروع دی په کم کې چې ویلی کېږي چې د ریحانزیب کم قاتل چې دی هغه ګرفتار شوی دی خو تر اوسه پورې د باجوړ کم پولیس یا دین علاوه نوره کومه انتظامیه چې ده هغې دا تصدیق نه دی کړی چې واقعي د ریحانزیب کم قاتلان چې دی ګرفتار شوي دي خو کم خلک چې دی هغه وایي بلکې څه ثبوت هغه نشته یو هسې افوا غوندې ماته ښکاري نو که چرې هم د ریحانزیب کم قاتل هغه د کیمرې مخې ته راغی نو موږ به کوشش کوو چې هغه تاسو سره هم شریک کړو چې د هغې کم قاتل بدبخته انسان هغه څوک دی چې هغې کم د ریحانزیب قتل کړی یعنی پرون که تاسو وګورئ دا کومه قصه چې شروع ده په هغې کې وایي چې دا کم هلک چې دی عدنان دی او قربان دی چې هغه وایي چې ما ته د مخالف کومې پارټۍ چې دا د هغې نه ماته پیمنټ شوی دی پیسې راته میلاو شوي دي او د هغې په نسبت سره وایي ما ریحانزیب هغه قتل کړی دی نو اوس په دې کې حقیقت څونه دی تر اوسه پورې دا چې کومه ویلی کېږي چې په میانواله کې هغه ګرفتار شوی دی خو د میانوالي پولیسو کوم پیج چې دی هغه ما هم سرچ کړو د هغې نه هم دا خبر چې کوم دی هغه نه دی نشر شوی به هر حال څه چې شوي دي او څه نه دي هغه کوم ټول تفصیل چې دی بس مخې ته راځي او هغه به مونږ تاسو سره د کیمره په سترګه په دې چینل باندې هغه شریک کوو نو دغه لنډه شان ویډیو و تاسو سره شریک کړه امید لرم ویډیو به مو خوښه شوي که ویډیو مو خوښه شوي ویډیو لایک کړئ او که زموږ په چینل نوي یئ چینل سبسکرایب کړئ د داسې نورو ویډیوګانو دپاره